السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. دي دورو بايگانو دا فيديو ميو كتا دي چي دي تاهر خان باي بسي دا بدخيلي چي كم تاهر خان دي زمون خاص رور بسي خبر گري دي وچي خبلي اوتي بطول نمونگل اولدانا تچي دي تو دا كملي تا تاي تينلي تا متامت لاتا تاب تاخیل خان تا دا چی تپی کئی نا خبی کئی نا پوشی یلی دی بنا بالکل مخامخ کن لی تلا دا سی دا او ور سردان سر یو دبوری کنو لی دی باتین گر اغور دی آورو بالکل خوا لگدائی ور سر ساز لگولی دا سی اے والی جو لور کئی ہو دیکھتے پوش نور جان خبر سپین خبر سفا کوا پختنو دا مخامخ رازا نستا بخیل جامیر خان مومم در تا ویڈیو کی دلا طولو دلا ویلی تا آخرم دلا ویلی دی طولو در تا ویلی نا جامیر خان چی کمی ویڈیو راڑی پوشی دا کمی ویڈیو چی جوڑی دا جنکو سر دا اس در تا ویلی نشم ویڈیو کی نوز در تا زسو اما پوشی بیا پختانا پی آئی با شرم باول شرم باول ورزی پختانا پی آئی با شرم باول ورزی نچی تس کولی نشی بل پسی بد مو آیا بلکل مارا تاخر خان ویڈیو پسی بد مو آیا بلکل مارا تاخر خان ویڈیو کتلی دا بلکل زبردست ایوان ویڈیو دا یو غلط خبریں بکی ندا کڑی یوسف جان چو کم کس کار کئی مونگ غصر ولاریو او راتا چی سوی وی راشا روغا ولو کن راشا روغا ولو روغ ورته وای څنګه روغ ورته وای هغه ته وای پسمه لا راشه روغ نه بالکل نه په ځا سي بربر او نو کټ کی داسي داسي بور سره کوم بوله زمون رور دے پوشی سا غلط خبران دا خدا کاتی دی پری دی زکا چی اگا کم فلمون دو رای اگا دو سو دو بزرگونو نا پا لکونو خلق گوری نا اگا کون مستقبل خرابی پڑی خبری منکی کتا ارسو کی کنا خام خواد تا چی دے جیلسکی گی منا پوشی دا گزو دا میدان نیخ پا نیخ رازا کنا